جانان لما نمرور دے زمرور لتمام کلی نیما زڑم ارمان کوی اکثر دکلی چی میرا یاد چی مازیگر دکلی شیشا چی مات شی جوڑی گی کلا زڑ چی مین شی نو صبری گی کلا ما خو بتل د زړه په کور کې ډېر پنا ساتلی خدا رښتیا ده چې پردي څوک خپلولی نشي تیر به شي وختونه خو یادونه پاتې کیږي جوړ به شي زخمونه خو داغونه پاتې کیږي د وفا نه د قربان شم د یار یاده د ژوند لار کې ګام په ګام د غاړه راکړه لکه یو تن لکه یو زړه داسې یو زه لکه دا دا لکه زه داسې یو ماته صفتونه د بل ځای د خلکو مه کوه ډېر که څوک ښایسته شي کلیوال جانان ته نه رسي لا خو د مینې ابتدا د ګیلي صله کوي مینه په هر قدم سزا د ګیلي صله کوي اوس خو دنیا کې د وفا ملګري پاتې نه دي زړګیا یار دی بې وفا دی ګیله صله کوي تا ته هو به هم نه یې په سکون زه دا یقین لرم ما چې خپل صبر جړوي تا به غرور جړوي د دې نورو خلکو خپله خپله خوښه خو دې یو سړي ته سوال وکړي چې نه دي ځي څه په قرار قرار تیریږي ناقراره ژوندون له درده ډک له غمه ډک له انتظار ژوندون عادت مې نه دی چې دنیا ته د زړه حال ووایم خو د زړه راز ساتل زړګي ته بلا درد ورکوي بې مینې نه یم محبت باندې خپل سر ورکوم له قبره ډک خلک زما په زړه کې ځای نه لري ستا یادونه مې زړګي کې داسې خښ دي لکه زنګ وهلي میخ په زوړ لرګي کې یو بل ته به غزلې او بیتونه سره وایو شاعره چې شاعر سره واده وکړي نو واه واه پرېږده چې دا نن شپه درته وګورم ځان باندې مې شک دی چې مړ کېږم جانانه ټینګ به ورته نشي زه نیم درجن بنګړي په ورځ کې ماتوم اوبه د هر ګودر خوږې دي جانانه ستا لپاره کوز ګودر ته ځم هره شپه چې راته یاد شي په خفقان خفقان اوده شم رب دې روغ لره جانانه په سکون دې شپه سبا شه